امين خانه من کا سگی نگتی ولا زنن طول بلا وعلیکم السلام طول بلا فاکستان میزان سره فالو کړی دي سپورټ میم نه کوي دا پاسې گپی قسم د تخرم کنا الله دې راته ژوند دي لري د درې زره کسان دا غریبانان ګوتې ستړي کوي دا معنی دي فالو کړی دي فالو کړی چې ورلد ریکارډ د ګوره په لس منټه کې پنځه رکا ډبل ټایم برا برا شکلی څه د پګ راغلی نو زشي کنا دیرش کسان دي که څو کسان دي یو یو ګلو لای زړګا 29 کسان ګلو نه پګه کوي ګلو نه پګه کوي ګلو نه پګه کوي 29 مننه زړګا لام ژوند دي لره او داسې شوټ کې په وای الله زار الله ګلو نه پګه کوي یو یو ګل یو یو ګل 29 الله قربان شه زشي ګلو نه پګه کوي ګلو نه پګه کوي ټول یو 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 مننه ګور نه ریسکو را فزيات شو کنه بل ټایپ ورته سپیډ کې کوي دا ریسکو زیات شو دا ریسکو زیات شو حبیب خان وطن زار دې ټول زار دې ټول ګیم مخکې کوي کنه ګفتار وعلیکم السلام ټول ته سلام دې زړګا ډبل کې ډبل کې ډبل کې کوشش کوي غټ ګیم ډبل کې پام کوي ټول په شګي کا ډبل شو دتا والا نه پويګم چې په دې ډبل او په دې سنگل باندې مړ په 3000 کسان هسته زړګا ټول ته درن سلام دې علامه آباد لار ډبل کې زړګا ډبل کې ور خوشی شي ډبل کې الکان ټول په شګي کا پام کوي ځوانانو ډبل کې ولای ډبل کې زړګا ډبل کې ولای نو کېم نورم سر راوړي ویډیو غانې ته جوړې کې د الله بندگانو خر کوي مې به خلا کوئی دوه انسو ته ناشته ډبل زړ شي کنه ټول وعلیکم السلام ټول ته سلام دې زړګا مننه زړګا ډبل کې غټ گفتنګ امین خان چل زرا نه ماوډه کوټا هوا هوا امین خان باندې می وای سلام نظر شي کنا ځوانانو اور بچي زم خطا کو زړګا وعليكم السلام ټول ټایم کم پاتې دي خان هی موبایل به خبره نه نه کم په پای کوي مړه درې نیم زرا کا سندل ته وخته شی و ټکوي ګیپټنګ پکې وکړي وعليكم السلام ګور هغه ما په یو خپل درګي او زه په ډانس کوم درته چې دا ما په یو خپل درګي پلیز سلام قسم نه ډوړې د نه خلاصوم کو چې دوه ګپټر را سه یو ځای شي قسم دې زه سړی نه به لوګه خلاصوم کو چې ما څه ګپټر او څوک را غلي نه دی مال چې یو ګپټر را الله ځوانانو زار شم زر شي ودي جوړوم وعليكم السلام ډبل ټاپ کوي زړګا ټول ډبل ټاپ کوي ډبل ټاپ سور کوي مننه وعليكم السلام لایب شیر کې لایب سور ته وخی جوړوي شیر کې لایب په دنه څنګه خوري کنار چاته ور شیر کې او کړه ټول ته سلام د زړګا دروم سلام وعليكم سلامونه نن مې په سپنا باندې زور را وړې دې مور لته کور کړې دې اسنه ولا کب گیم مې وبل الخپ کې ګم وعليكم السلام تا په غټ گیم کې گیم په پای نه کوي زړګا گیم په نه پي ټوبل ټاپک سو بیس کې کوي واو مړه اميزنګ اميزنګ ما درته ویل چې ما سم چېړه جوړو تاکو بیگ دک تاکو بیگ دک صبر وکه ګفټر هغه څه ګفټر دي دلته ما څه نشته ما څه ګفټر دا غزوانان دي چې ټول ناشتي غر کوم دي خو چې یو ګفټر راشي ما څه صحیح ګفټر راشي قسم دې دلته پکې خرچ چې شهر ایستل کنه بس بیا توله بس بیا بندا پرشمنټ کې بیا دې لاس خلاص تور دي ته راځي چې کاوي شي وکه دونیم زګه کسانو کې الله مونږ بګیم به وعليكم السلام ټول ته سلام د زړګا سور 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 لاست ګورې وته ورک مې دنه نه کی برابر دي کوټي چې سره غټي ودري غلطه دیغه ما کو ما چې کوم کسان فالو کړی دي کنه اوس ناراضي سپورټ مې نه کوي ټول ان فالو کوم نن الته ودرګه پرشمنټو ته غوښ کې د زتا باندې نن سر ګرځوم ته د نخري والی جلال سکه ساده شان دي سړی ته معلوم شو بس په غو نخري کې ته په مان افرو کړه چلا کې ما کا اوس په دې وی چې جلال پریک دا چلا کې ما کا چلا کې ما دې ورې دې خو څه بتاوې ودرګه اوس زه زه نخري په چانه کا ما چلا کې ما کا دې زه زه پنشمنټ کوم الکانو پام کوي تختما تختې ته چې ټکې پر سر کېږي ته تختې ته والله به د خیر دشت کورسې اخوا کا د کورسې نه شاته مو درېګا نه نه شاته نه شوی دې چار لکه تمار خپا دې نه کاری کم د خپا خو دې کاری نه اے
دي كم ده خپا خو دي نه کاری نشته کڅو دا موبایل ته حکته کم دا خو کوم تا دا واو اميزنگ دا خو سي ګګرې مال کته خه خسته سي ګګرې سما بزا گیم پلے کا گیم پلے کا اسی پای بات ګګرې بس صرف گیم پلے کا وعلیکم السلام ٹولو تو سلام جلال خود ہے مجھے تو پھر نخری گا کندنه ته خو مړ دا څنګه پرشمنت را تا کته یا پرشمنت څه ده کوم دلته زما مرګري به خپه کیږي څلور زره کسان نه ټول په دې سکرین ور شو راشه زرګا او دا لای په شیر کې زرو ته وخی جو وای خپې ټینګا و نه شته لا واده کې کورسې باندې دې ځان ټینګو وعلیکم السلام ټولو ته سلام ته زړګه ای ډبل ډبل پورا کټا بل جار لکه تمار دوسی ودره کا پرشمن ټولا کا وګوره به ز پرشمن نکو چې صفا دی پویا کا وعلیکم السلام یو ملین پورا شو دا څه ویا لکه ماشاءالله تبارک الله الحمدلله والا پ پ پ پ پ پ پ 25 منټ کې یو ملین پورا کړ او دا شه ډبل کای ډبل تیر ښه سان پکې ګلونه ولای کین ازاب شو دی وکړه لا خپا دی ته د سینې باندې ولې او تابل کا بیل چې لاس کې ډبل کې ډبل زړګا ډبل دیرش کسان ګلونه وړ دیرش کسان پکې ګلونه نه ولې یو یو ګل دیرش کسان یو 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 لړ غر کې کو مانه نو علیکم سلام دی زلې بم دا پرشمنټ ښه صحیح ده زه آ وا نن خو دې جامې شنې غوستې سم ده پیک اپ رنجا دا پیک اپ په سر ستر رنجا څه خوځيږي پاکستان پلی نو لوډینګ څنګه تا ته څه